یو څو پښتنې دراغلو کوم چې منګه څوک یو د چا بچیانی دغه پښتنه د خاغلو کوم یو څو د څو خبرو اجازه غواړم یو څو پښتنې لراغلو کوم چې منګه څوک یو د چا بچیانی دغه پښتنه د خاغلو کوم د عبدالی شمله به څوک چې کوي ته پوس د ټولو مهاجرو کوم چه افغانستان زری زری دزمون ټوټي ټوټي وطن بچوک جوړوي تا چې مینه د زړګي وستلې خاورې یې وطن بچوک جوړوي دا سوې لوې لغړن په لمبو دا د ملالې د ټپې وطن بچوک جوړوي ټول د ټګۍ په جرند چرخي راسه مونږ په ټول جهان کې یار نه لرو هر یو زمونږ خزانې لوټوي په شرق او غرب والله اعتبار نه لرو او خدای دې ایران او پاکستان تباه کړي مونږ د دغو نه قرار نه لرو ټول د ټګۍ په جرند چرخي راسه مونږ په ټول جهان کې یار نه لرو هر یو زمونږ خزانې لوټوي په شرق او غرب والله اعتبار نه لرو خدای دې ایران او پاکستان تباه کړي مونږ د دېو نه قرار نه لرو نه لرو مننه د خو او بدو لږ تمیز پکار دی د خو او بدو لږ تمیز پکار دی.